قدر من ذا لساني علم بمثال تقوى ذا بهذا عجز انكسار ذا للهيات او ذا شريعة ذا نهاية پابند لكبلا ذا حضرت خواجه پیر سباق بابا جي نور الله تعالى مرقده نم ذا گرد نره ذا بشمير خلق پزرون کی نوشت ده بابا جی مبارک فرمایلی دی چې خپل تکلیف په دې غرض بیانول چې د په حق کې دی دعا وکړي شي نو جایز دی خو د خپل تکلیف شکایت او ګیله کول ګناه ده تقوا او پرهیزګاری د ټولنا لوی کرامت دی کله چې د الله تعالی یاد د چا نصیب شي نو بیا د ټولې داوی ختم شي قدرمنو د پروګرام په دې برخه کې زه اوس خاص کوم یو دوه نورو نوموړو او خو جبو مدح خوانانو هدایت شاہ سائل او شاہد اللہ شاہد سے تخاص کو چراشی او مختصرہ نخانیو کی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ چتر پکس مر سن
Oh,